بسم الله الرحمن الرحيم. اغا اوجه د وصل او د فصل من شروع کلیو چې کله ابتدا د تلاوت وي او ابتدا د سورت وي په اعتبار د وصل او د فصل سره منګه څلور سورتونه ویلي. نن اوجه ذکر کو د بسم الله په منځ د دو سورتونو کې چې کله ابتدا د سورت وي او منځ د تلاوت وي نو په اعتبار د وصل او د فصل سره څلور سورته جوړیږي. یو ته ویل کېږي وصل الجمیع، یعنی ټول یو ځای ویل. ټول یو ځای څه شی دی؟ یو اولنی سورت دی، دویم پکې بسم الله ده، دریم پکې دویم سورت سر دی، اعوذ بالله خو پکې نشته ځکه دا منځ د تلاوت دی. نو وصل الجمیع یا وصل کل عملی کیفیت د شانته دی. تلاوت شروع دی لکه الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. دا وصل کل شو. یو اولنی سورت شو، دویم پکې بسم الله شو او دریم پکې د دویم سورت سر شو. قطع الجمیع یا فصل الجمیع ټول جدا ویل. اولنی سورت به جدا کی په یو سا به وي، بسم الله به په جدا سا باندې وي، دویم سورت چې دی هغه په جدا سا باندې وي. لکه عملی کیفیت د شانته دی ولم يكن له كفوا احد. دلته به وقف وکړي. بسم الله الرحمن الرحيم دلته موقف. قل اعوذ برب الفلق. درېمه وجه چې پکې جوړیږي فصل اول، یعنی اولنی صورت دا به جدا کی او بیا به وصل وکي د دویم د دریم سره. یعنی معنی داسې جوړیږي الوقف على آخر السوره، د صورت په آخر باندې وقف کول، بیا وصل کول د بسم الله د چا سره؟ د دویم صورت سره. لکه عملی کیفیت د شانته راځي ولم يكن له كفوا احد. دلته وقف شو. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. او څلورم سورت چې دی وصل کول د اخر د سورت د چا سره؟ د بسم الله سره. او دویم سورت یعنی فصل ثالث دویم سورت چې دی ته هغه جدا کی. عملی کیفیت د شانته راځي ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. خدا وجه چې دا ناروا ده. ولې ناروا ده؟ ځکه محل د بسم الله چې دی هغه ابتدا د سورت دی او دلته منګه محل د بسم الله انتها د سورت وګرځوله. د دې اولنی سورت جزم وګرځوله، د دویم سورت ابتدا د فاره منګه اونه ګرځو. نو ځکه دا وجه پکې ده دا ناجائزه ده. نور هغه درې واړه وجه چې دي چې کله ابتدا د سورت وي او منځ تلاوت وي اولنی درې وجه جائز او د اخرنی وجه چې ده ناجائز ده. چې اولنی سورت اخر د سورت د بسم الله سره یو ځای کی او دویم سورت چې دی هغه جدا کی. ځکه بسم الله چې ده هغه د ابتدا د سورت د پاره ده او دلته بسم الله منګه انتها د سورت د پاره وګرځوله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.